شعبان مبارک کی میاشت سے اخیرانی لمحات تھی اور ډیره مبارکه میاشت د رمضان شریف روانه ده. الله کریم دې موږ باندې بخیر او عافیت سره دا مبارکه میاشت راوړي. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ نا روایت تھا فرمائی یو کال تا موږ باندې روزه رااله، یعنی سبا بل ورځ باندې روزه وه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خطبہ فرمائلا او ارشاد فرمائلا قد جاءکم شہر مبارک. نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل یقیناً قد جاءکم تاسو باندې رالا شہر مبارک ډیر مبارک میاس. دا نبی کریم علیہ السلام مشتا روزینا چند لمحات مخشے یو کال تا چه روزه موږ باندې رالا ورځ مخشے یا دوم مخشے نبی علیہ السلام او فرمایل چې اے د ما صحابه قد جاءکم شهر مبارک، یقینا په تاسو باندې ډیره مبارکه میاشت رااله. افترض الله صيامه، نبی علیہ السلام او فرمائل کہ دے رمضان مبارک میاشت روزے پتاسو باندے اللہ فرض کرے. افترض اللہ صیامہ، اللہ کریم پتاسو باندے دغه میاشت روزے فرض کرے. او نبی کریم علیہ السلام ارشاد فرمائلا تفتح فیہ ابواب الجنہ، چې په دغه میاشت چې الله کریم د جنت ټول دروازې خلاصې کړي. او بیا نبی علیہ السلام او فرمایل وتغلق فیه ابواب الجحیم، او په دغه میاشت چې الله کریم د جهنم ټول دروازې بند کړي. سبحان الله. او بیا نبی کریم علیہ السلام ارشاد او فرمایلای وَيُغَلُّ فِيهِ شَيَاطِينُ، اور پر دغه میاشت چې الله کریم شیطانان چکم دا آوتڑی قید کی سرکش شیطانان اللہ کریم قید کی ویتڑی. نبی علیہ السلام مستدا پیغام راکڑائے چاہے دے ما صحابو ډیره مبارکه میاشت تاسو باندې رااله. قد جاءکم شہر مبارک، پتاسو باندې ډیره مبارکه میاشت رااله. افترض اللہ صیامہ، اللہ کریم پتاسو باندې دغه مبارک میاشت روزے فرض کړي. او نبی علیہ السلام او فرمایل تفتح فیہ ابواب الجنہ وتغلق فیہ ابواب الجحیم، چې الله کریم دغه مبارک میاشت چې د جنت ټول دروازې خلاصې کړي او د جهنم دروازې بند کړي. سبحان الله. ويغل فيه الشیاطین، او نبی علیہ السلام او فرمایل دې په میاشت چې الله پاک شیطانان وتړي قید کړي. نو اې د ما امتیانو روزه در باندې رااله، روزه احترام وکړو. اللہ کریم نے مست روزے احترام اور نصیب کی. آمین. نبی علیہ السلام او فرمائل افترض اللہ لکم صیامہ، اللہ پاک پتاسو باندے دے رمضان روزے فرض کرے. دا بنی سو روزے تر باندے فرض کرے اور روزے پر میاشت سے اللہ پاک دے جنت دروازے خلاصی کی، دے جہنم دروازے بند کی. اور حضرت ابو جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تا فرمائش دغی نامنے دے رمضان مبارکہ میاس اور نزدوا سبا یا پا بلا وجبان نبی علیہ السلام ببیا روزوا اشادی فرمائی لائے خطبہ ورکڑا خلقو تا صحابہ تا چاہے دے ما صحابہ پتاس باندی مبارکہ میاس رالا.
دے برکتو میاس پتاسو باندے رالا اور نبی علیہ السلام او فرمائل چھ دے میاس سے چھ اللہ پاک شیطانان وطڑی قید کی اور اللہ پاک دے جہنم دروازے بند کی اور اللہ کریم دے جنت دروازے خلاصی کی. بیا نبی کریم علیہ السلام ارشاد او فرمائل چھ رمضان پو میاس سے چھ ہر شپیتا اللہ طرفنا دا اعلانونا کیجی حل من سائل یعطا آیا چوک دا سستا سوال کون کا ہے چھ دا علمانا سوالو کی اور زی سوال دوال حل کو سبحان اللہ زی ورکو آیا دا سے چوک سچ دا علمانا غشتو کی اور زی ورکو یعطا چخت ملاو سی. اللہ کریم فرمائی نبی کریم علیہ السلام فرمائی چھ اللہ پاک لطرفنا دے رمضان ہر پیش دا اعلان کیجی حل من مستغفرن فاغفر له آیا دا سے چوک ستا چھ لمانا بخشش غاڑی لمانا معافی غاڑی فاغفر له او زد پارا بخشش وکا وہ معافی ہوتا وکا. سبحان اللہ نبی علیہ السلام فرمائی طول رمضان میاس ہر شپیتا اللہ لطرفنا دا اعلانونا کیجی. اذا کند مسلمانان رونو اللہ کریم دے مشت دے رمضان مبارک میاس تے تیاری کولو توفیق نصیب کی.